باندې کله کله په قبرونو باندې د غرونو برابر رحمتونه الله تعالی را نازلوي او دا په څه وجه دا د خپلو خپلوانو د بچو د والدینو د ورونو د خویندو د میندو د دعاګانو په وجه باندې نن هغه خلک په دعا کې خامخا یاد کوي چې تا سره په درستخان باندې ناست و ستا ورونه ستا والدین ستا کور والا څوک هم چې وفات شوي هغه تا ته ښه معلوم دي هغه دعا کې مه هېروئ او بیا مبارک ساعتونه دي د رمضان مبارک ښایسته ګنټې دي د دعا د قبولیت ښه موقع ده زما او ستا دپاره یو د ګټې وخت دی یو چانس دی بهترین چې الله تعالی را کړی دی او دا چانس به د سانس په وقت پورې وي جب تک سانس اس وقت تک چانس چې دا سا چلیږي موتا کې هغه وخت پورې چانس دی او جب سانس گیا تو چانس گیا چې کله سا لاړه شي نو بیا چانس ختمیږي راشي د خپل اخرت باره کې دا پرېږدي چې دا تور دی او دا سپینه دا پښتون دی او دا پنجابي دی او دا پارسیوان راشه رب العالمین دا خبره واوره ان اکرمکم عند الله اتقاکم متقی پکې ډېر عزتمند دی ځان نه متقي جوړ کا خپلو والدینو سره احسان وکړه خپلو هغه خلکو سره چې ستا په ژوند کې یو رول لوبولی دی ستا په تربیت کې یو رول لوبولی دی تا سره احسانات کړي دي په تعلیمي دورې کې یا د کار او روزګار په دورې کې یا ستا تربیت کړی دی یا تا ته څه خرچه مرچه درکړې ده هغه مه هېروه هغوی سره احسان وکړه د هغوی شکر ادا کړه او حدیث کې راځي څوک چې د بنده شکر نشي ادا کولی چې بنده به نعمتونه محدود وي لږ وي هغه کله هم د رب العالمین شکر نشي ادا کولی ځکه د رب العالمین نعمتونه هغه ډېر زیات دي هغه د شمار نه بهر دي نو راشئ خپل احسان پوره کوئ شکر ادا کوئ د الله تعالی نه د دنیا او د آخرت خیرونه وغواړئ او هغه خلک په دعاګانو کې ضرور یاد کوئ کومو خلکو چې ستا په د زندګۍ کې څه ناسه رول لوبولی دی ستا تربیت یې کړی دی تا ته یې خرچه درکړې ده ته یو مقام ته رسولی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آله واصحابه اجمعین